بعض خلق اغوی اخپل فرض او واجب قربانی پیگی دی او والدین او مور او پلار دا پارا نفلی قربانی کول غواری، مور او پلار جوندی وی یا وفات شوی وی یا نور رشتہ داران چغا دا دنیا نا رخصت شوی وی دا ایصال ثواب پا خاطر اغوی دا پارا نفلی قربانی کول غواری، اخپل واجب پیگی دی اخپل نکی او اغوی دا پارا نفلی قربانی کی، او دا هم غلط مسئلہ دا، پا دا باندی اولنا اخپل قربانی لازم دا، کدی صاحب نصاب دی مالدار دی او پا دا باندی قربانی واجب دا، نو دی با اولنا اخپل واجب قربانی ادا کی، تا دینا بعد کا اللہ والا توفیق ورکری وی استطاعتی کی وی پلار لدی همو کی مور لدی همو کی کم رشتہ داران چی وفات شوی دی اغوی لدی همو کی دا رسول اللہ پا نم بندی همو کی دا زمنگا مسلمانانو میان دے دا رسول اللہ ازواج مطہرات اوی دا پار دی ہمی سکی گی دی اگا دی ہر سری اخپل استطاعت او اخپل طاقت تی بیا، لیکن اول نبا انسان اخپل واجب قربانی با ادا کی یا غینا بعد بیا کدر استطاعت وی چالا چی نفلی کول غواری یا کولیش، لیکن دا بالکل غلط دا ناجائز دا چا اخپل واجب قربانی خو پری گی دی ویزا اخپل پلار لکوم وی اخپل مور لکوم اپا دا باندی واجب دا پا پلار واجب ندا یا پلاری وفات شوی دی اغلا پارا اس دی نفلی قربانی خو کئی لیکن اخپل واجب قربانی پریگی دی، دا ناجائز دا شرعی لحاظ سره.